ګران خوب او قدردان ستاسو وحید خان قطمنځی زه موږ راغلی یو دې سواد ته. د سواد ډېر ښکلی ښایسته او درانه او خواږه خواږه هواګانې دي. دلته موږ راغلی یو د چارسدې نوموړی انسان چې کوم دی شهاب الله، د هغې کوم دوکان و، د فروټو دوکان و، د هغې هر څه سیلاب کېدلی دي. اوس مونږ تپوس کوو چې صحیح صاحب دی، نو تاسو راځئ مخکې. دا زمونږ ښکلی نوموړی یو غیرتي انسان دی، داود خان افریدي. د ده چې کومه پراپرټي وه دغه وا سیلاب کې دغه شوې ده، لاهو شوې ده. نو اوس ورپسې وردان ګورې څه دي چې پراپرټي پدې ده کنه؟ څنګه سیلاب چې راغی ستا په زړه کې څه و؟ په دغه کې څه و چې چا ته اوس ستا سترګې چا ته دي؟ زما سترګې خو کیمرامین ته دي. خو داسې خبره ده چې برباد مه کوه، الله دې لیکي غلط شو ما. مطلب چې سترګې دې اوس چاته دي چې ستا اوس چا نه امید دی چې زما خو د حکومت نه امید دی چې موږ له باغه کوي 50,000 روپۍ خو مې اوس پرې وه، پکې هغه پکې خرابه شوې ده او تقریبا 1.5 لک روپۍ مې ټوټل دوکان هغه پکې لاړو. هغه چې کوم اسپرې و د 50,000 روپۍ وه او کدار سو، هغه صرف د ترخونو دپاره یوز کېده، هغه صرف شکر ماما دپاره یوز کېده، بل چا دپاره نه وه. مهرباني، الله په امان، بل پروګرام کې ملاقات.